أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، البيغمبر صلى الله عليه وسلم لسيرت مبارك درسنا بانيدو أو باغ مبارك سلسلة كي لبدر دغزاء تفصيل بين شيو أسباب ددي غزاء أو سنج مسلمانان وتيو ددي لبارة وبصح حال كي وتيو أو دغشان مشركان سنج مكينة روتو بيا دوان الأخكري سنج يوبل تمخامخ شيوي أو بيا د بدر د غزاء وميدان كي سشيو وسنو شيوي مشركانو تا كم نقصان رسيدلو مؤمنانو تا كم غتا ملو شيوا بيا مشركان سنگ مکی تا پتیخت کی کامیاب شو او مؤمنان مدینی تا پس حال کی واپس را پلار کسی شیو با واپسی کی در خبرم بیان شیو مال غنیمت تقسیم شیو پس طریقہ داغی باز مسائل لغم بیان کرو قیدیان مدینی تا راوستی شو او یا قیدیان اگوی سر سم عملہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او مؤمنانو کلیوا اخرنی خبر داو چی پا دی غزا کی زمانگ دا پارا سدرست و سعبرت تی او اہم خبر اغم دقا دا او دا سیرت دا بینولو هدف اغم دا دی چی منگ دا دی درسونونا او دا دی بینونونا عبرت واخلو او دا دینا فائدہ واخلو والله سبحانه وتعالى دي من باغ كسانو كي كيو الله دي من توفيق راكي دي چاوي كما خبر اوري نو باغي باندي عمل كي الله سبحانه وتعالى دي مؤمنان يوصفات ذكر كره الذين يستمعون القول يوصفات مؤمنان كي دالي جي دي خبر اوري بيدوين فيتبعون احسنا نو دخل خبري بيتابي داري كي صرف اوریده دا هدف نره بار بار زده خبره کن بار بار زگه چیز منگ داری درسونو مقصد دادنه چی مقصد اصل بنیادی هدف تا ونرس نو دا بیا منگا کمسد پاره چی درسونو شروع کلیو اغا پورا مقصد کی کامیاب نشو باز درسونو عبرتون ما بیان کلیو او تقریبا شبگش درسونو و عبرتونو دا بدر دا غزانا باقی با یوسونن بینو انشاءاللہ دا غین بعد بیا کلچ مسلمانان دا بدر دا غزانا واپس رالو مدینی تا نو دا مدینی دا خواو شاحالات سو پا غرزو کی او دا شان دا دی بدر دا غزانا بعدم یو غزا شیو پا دی لن وقت کی تقریبا ویا اتو رزی بعد داغی خبر بکو که اللہ سبحانه وتعالی توفیق راکو دا بدر بغزا که دیر عبرتون و درسون دی یو درس بکی داده و یو عبرت چی دا مسلمانان و دشمنان که غم مشرکان دی که کافران دی که منافقان دی دا دوی سحر و ماخام داغ کوشش تی چی سنگ با اسلام و مسلمانانو تا نقصان رسو لکه سنگا چی دا مکی دا مشرکانو دا کم وخن چی مسلمانانو حجرت کرو دا آغا وخن دا غوی دق کوششو چی سنگ با دوی سر مخامخ کیگو دوی تا با نقصان رسو نو دا خبر یاد ساتی چی زمنگ دشمنان یهود و نصارا و مشرکان دوی هر وقت با داغ کوشش کی دی نو چرت دی سوچ کی نشی چی دا غلی شیوی دی جوزه سبا نکی دا دوی طریقم دا خدا همیشه نوی سوچ اسلام تا دا نقصان رسولو او مسلمانانو تا او اللہ سبحانه وتعالی دی خبری تا اشاره کرده با قرآن کی اللہ سبحانه وتعالی وی وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ
حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. الله يدوب من شتى وسر جنگونك لكم وقت بوري حتى يردوكم عن دينكم ترديج تاسو دخبل دين بريري بيرت السنوي بنيادي مسألة زمان سا بل سا مسألة نشتي دغا يهود ونصارى ومشركان وسرى مسألة دا چې منگ دا الله سبحانه وتعالى بندگی کو په طریقه د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه و سلم نو دشمنی مطول دغه کې روانه ده او خبره دغه کې ده. یو بل فائده او درس او عبرت د دې غزانا غدا چې صحابه کرام هغه اوچت انسانان دي چې د الله د دین د پاره مالونه بچي ځمکې ویني بدنونه هر څه قربان کړي نو په هغوی پسې چې څوک راځي وروسته او په هغو پسې بدې ردې او خبرې کوي نو دا یو سپی دی لکه غاب یې اسمان ته. هر څوک کائن من کان چې په صحابه کرامو باندې جرحه کوي او قدحه کوي او هغوی پسې لعن تعن کوي نو دی په کور کې چې کوم خر ولاړ دی د هغه نه هم غټ خر دی. یو قوم چې هر څه ختم کړو د دین د پاره، یو قوم چې خپل سرونه والوزول د پیغمبر د دفاع د پاره، یو قوم چې په غربت کې په کمزورتیا په وخت کې پیغمبر یې پرېښود نه دی. تاسو هغه سیرت واورېدو د بدر د غزا څنګه دوی مضبوط ولاړو لکه په شان د غرونو. نو چې بیا سره پاسه څوارلس سوه کاله بعد یو خبیص منافق راشي او غدا وی چې صحابه کرامو کې دا مرض و دا مرض و دا مرض و ولیاذ بالله. نو سره پاسه څوارلس سوه کاله بعد دا منافق په هغه خلکو پسې خبرې کوي چې رب العالمین وی زه د دې خلکو نه راضي یم او دا زما نه راضي دي. هغه حدیث موږ سره تیر شوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله د بدر والا مبارکی وی چې اعملوا ما شئتم څه عمل چې کوئ کوئ ما سیم بخلی یی. نو چې الله یو قوم ته ووایي ما بخلی یی بیا د هغې نه بعد څوک راځي او په هغوی پسې خبرې کوي. نو دا د شیعګانو روافظو دقه مذهب دی او اوس په دې نام نهاد سنیانو کې بعض داسې پیدا شوي دي چې هغوی د یزید په دشمنۍ کې دومره ورننوځي چې د هغه په پلار معاویه بیا د هغه په پلار ابو سفیان رضی الله عنهم هغوی پسې خبرې کوي دروازه کولو شي صحابه کرامو پسې د خبرو کولو. نو ډیر زیات دي هغه او کې یو مشهوره فتنه دغه مرزا جهلمی چې کوم دی انجینیر هغه نن سبا په دې فیسبوک او په یوټیوب او بند کمره کې ناستي او ځان له ویډیوګانې کوي او چلی یې او مخې ته دوی درې کتابونه ایښودي وي زه هر څه د قرآن او حدیث نه بیانوم او داسې نور ډېرې فتنې چې ځان ته وایي سنیان او دننه دي څه شیعګان او روافظ شیعګان او روافظ. نو دا درته وایم او بیا یې درته وایم او بیا یې درته وایم او بیا یې درته وایم هسې هم ګناهګار یې او هسې هم ګناهګار یم. خو که چېرته په دې د پاسه دا ژبه د صحابه کرامو خلاف استعمال شوه نو خسر الدنیا والآخره د دغه انسان دنیا او آخرت دواړه تباه شو. یو قوم الله بخلی ته هغوی پرېږده د خپل ځان سوچ وکړي چې تا به الله بخي که نه بری بخي خپل ځان غم په کار دی. نو دا بعض هغه کارونو کې ګوتې وایي چې په کې ګوتې وهلته ته فایده پرېږده بلکې هغه نقصاني د درس او عبرت موږ د دینه واغستو. هغه قوم تاسو سوچ وکئ درې سوه څوارلس یا کم او زیات لږ دا کسان وتي د زرو کسانو سره مقابله کوي اسلحه ورسره معمولي غونته کېده څوارلی ورسره یو سو دي او بیا هم وتي د جنگ د پاره د جهاد د پاره په میدان کې ولاړ دي د دوی په شان قوم او ایمان به ته به کم ځای کې پیدا کړي کم ځای کې به ته دوی په شان ایمان راوړي. نو ځکه زمونږ الحمدلله دا عقیده ده او دا منهج ده او یاد یې ساته که په الله او په آخرت ته ایمان یې دا منهج یاد ساته حب الصحابة كلهم لي مذهب زمونږ مذهب دا دی څنګه چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یو کتاب دی لامیه اشعاری پکې ویلي بهیکه دا خبره کړې ده
وی دا صحابه کرام و دا طول سر محبت کول دا زمان مذهب دے ہوئی دا زمان مذهب دے ہوئے ہو رہی دا ابو بکر صدیق نوالا دا آخرانی کشر صحابی پوری دا طول سر منگ محبت کو او صرف محبت تا دا دوی دا دفاع دا پارا ہر سا قربانولو تم تیاریو او الحمدللہ ثم الحمدللہ دا وسا پوری دا جبی دا دی صحابہ کرام با دفاع کی استعمال شوی دی زمانگا و دا مرگ پوری با انشاءاللہ دا غیر پار استعمالی کی او اللہ دی دا دیس فتنی نمانگا ساتی چی بھائی کی و انسان پا دا اوچتو خلقو بسی خبری کی یو بل درس و عبرت دا دی غزانا غدا چی کافرانو کم باز کافران شتی چی دا اسلام و دا مسلمانانو سرے سوخ کی خکڑی دی دیسی مسلمانان دیسی کافرانو کی بعض کافران شتی چی سوخی دا مسلمانانو سرے خکڑی دی لکا بختوری البختوری ابن حشام او دا اغا سخی کڑی دا مسلمانانو سرے اغا پا مکی دور پا سیرت کی تفصیلا تیرشیوی کی توستی آجی پا دیرو موقعو کی اغا قریش منع کری دی دینے چی مسلمانانو تا خصوصا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا تکلیف ہو رسے او اہم کردار یادا کردو پا آغا صحیفہ کی کم چیز ورندو بکم زگی پا کعبہ کی دننا دا غیب ختمولو کی دا دی بختوری غٹ لاس نیو فائدہ دی دارا ہوا تا چی پا کافرانو کی باز کافران شتی چی اگوی باز اوقاتو کی دا اسلام و دا مسلمانانو مرسته کرده دغشان مطعیم ابن عدی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده تایف نراغه منگ تفصیلی خبر کرده نو چی کل ده تایف نراغه نو مکیت ده نوتو ده پاره یو کس پا کارو چی اغا دا ویلوه چی دا پیغمبر زمان پا زمواری که ده زمان پا عهد و امان که ده او ده تا با سوک سنوه نو اغا مطعیم ابن عدی و چی اعلانی و که طول قریش ده و ده سره زمان سر دے زرد دے سر ولاری ما دے تسوک پسنوائی او خپل زامنی طول دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دفاع کی ودرولیو نو دیسی باز کافران شتی چاگوی با بازو اوقاتو کی دے اسلام و دے مسلمانانو خیزمت کردے خود داولا فائدہ نورکی ہاں کی دیشی دنیا کی دے سفائدہ ملاوش او ملاوشوی دے بازو تا با دنیا کی سفائدہ اگر بلتی مثال دو انشاءاللہ پیر روانو خبرو کی بیان کم بل درس و عبرت مسلمانانو تا ہمیشہ دا خوشحالی خبر رسول تا دا بدر دا غزان دا فائدہ غستے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو کسان لے گلو عبداللہ بن رواحا او دویم زید بن حارثا دا دید پارا چی مدینی تسو رسی خبر دا خوشحالی ورسی حالانکہ روان خو مسلمانان طول مدینی تو خود دوی مخ کی ورس اول چی با مسلمان ها من دا خوشحالی لگا وقتی رایش نو دا خبر یاد ساتا چی همیشه با مسلمان ها تو دا خوشحالی خبر ورکی دیز خبر چی پا دی مسلمان بانی یو خوشحالی رایشی دام یو صدقه دا حدیث کی دا رایش چی سرورن تو دخیلوه علی المسلم خوشحالی داخل اول پا مسلمان بانے اور راوست پا مسلمان بانے دام صدقہ دا دا باز پا من کی بس دقا سپیر خبری واکی گردی چا سر ملاوی گی بس خبا خبا کئی یو سڑے بتا سر ملاوشی آغا تا با مشکلی دلتا یو وقت کی یو کسو ما پی جندو آغا تا سا مشکل جوڑ شو لی غٹ مشکل بتر آغا لہو ناغا دا چا سر چیو ملاوی دوا با یارو دا با سکی یو دا با دا خو او خبر خطرناک وا مشکل دا غلی رغٹو دا با سکی یو دا با سنکی یو زید خواه خبرو او چی ما سر و ملاو شو ما با تیم مرد دا تیتم لاتی مسئلوی دیتم تلا خبگان کیاو نو ما سر چیو ملاو شو ما تو تا سر ملاو شو بس دا زلم خوشحال شو چی دا سر ناسو و دی خلق کسر چی ملوی کم دا خلق می خواه خپکی و یری و دا مسئله را تا غط اخکار کئی کرنا کرد دیسی چی حقیقت که دا مسئله غطی خود تاوی وڑا اخکار کئی دی مسلمان تا چی دا جون پا خوشحالی تیرش ندی با ملوی خبر خو نشوی نوی قانون نه
دی به د قزان ریډو جوړ کړی د خبرونو او د درو خبر چې په فیسبوک کې ویني فیسبوک ناغه دی رانه شرک سند یې سره فیسبوک کې چا ویلی یو کس ویلی نو اوس یو خو د خبر غیر حقیقي دی دویم په غیر حقیقي خبر سره د مسلمان خفه کړو دا خبر په قصدن هغه ته کېده د پته یو مشکل دی بیمار خواله به ورشل هغه ته په ما تور ژړل زموږ ترور مو دې نه مړه اوس صحیح ده چې تور ژړی دا یو غټه بیماری ده او علاج اوږد علاج غواړي دې کې څه شک نشته خو دومره دا چې توس یو سړی داسې خو مه هېروه که نه هغه ته داسې وویل چې دا به ښه شي وړه بیماري ده په عرش باندې یو لوی رب دی په هر څه باندې قادر دی ستا د بیماري نشي ختمولی پلانې کینسر بیماري به راغلې وو علاج ور وکړو ښه شو پلانې ګردې پیل شوي دواړه ګوره ګردې به ته ولګول هغه دغلې برابر ګرځي ته به ناروغي ځوان سړی داسې راغلی که دا ستا د تسلي هغه له ورکول ده د هغه نیم ژوند دی او نیم صحت دا یو فایده د دین راووته چې مسلمانانو له به زیری ورکوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ابو موسی اشعري او معاذ بن جبل رضی الله عنهما دواړه یمن ته لېږل په آخري ژوند په آخرنۍ حیسه کې نو هغه دواړو ته ووي بشرا ولا تنفرا خلکو له زیری ورکوي خلک به د ځان نه لرې کوي نه د نفرت خبرې به نه پیدا کوي هلته نو دا یو فایده درشان یو درس او عبرت د دې غزا نه هغه دا دی او یو فایده چې علم الغیب صرف د چا سره دی د الله سبحانه وتعالی سره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته د څه دپاره و د ابو سفیان د قافلې دپاره خو دا پیغمبر ته م نه و پته چې زه به ابو جهل د قافلې سره مخامخ کیږم دا هغه ته نه و پته او که ورته پته وی نو په مدینه کې به ملګرو ته ویلی وی چې اسلحه تیاره کوي او کوم کسان چې په مدینه کې پاتې شوي دي هغو ته به م ویلی چې ځو خبره د جنګ ده صرف قافله نه چې مال به ترې اخلو او دا واضح دلیل دی لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید خو په شرط د دې چې د چا په بدن کې زړه یې ژوندی واضح دلیل دی چې د پیغمبر سره علم الغیب نشته د دې پیغمبر سره په دې قافله کې ابوبکر صدیق هم دی خو د هغه سره علم الغیب نشتی د عمر سره نشتی د عثمان سره نشتی د علي سره نشتی رضی الله عنه اجمعین د یو سره نشتی د دینه بعد به مور له دې سي بچي راوړي چې د اوسره به علم الغیب چې د پیغمبر سره نشتی نو بیا به چې سره علم الغیب دا یو غټه فایده یاد ساتئ د نه نه دغه شان یو درس او عبرت او فائده غدا ده بدي كي جل سبحانه وتعالى چه كلا دا كافران وجني دا مسلمانان و بلا سنو باندي او يأي قيديان كين و باغي كي فائده ده فائده باغي كي ده ده الله سبحانه وتعالى ذكر كرده قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم جنگ کوي د دوی سره ولی الله غواړي چې ستاسو په لاسونو دوی ته عذاب ملوش ويخزيهم او ويشرمي وينصركم عليهم او چې تاسو له بری درکي په دوی باندې ويشفي صدور قوم مؤمنين او د مسلمانانو د زړونه به یخ شي الله که غوښتي د کافرانه سیمې وژلی شي وژلی شي که نه شي وژلی څه ضرورت ته چې زما ستا په لاس یې وژني څه ضرورت ته چې زما استا په لاس یې قیدي کوي نو بهیکې یوه فایده زما استا په لاس یې په دې وجني که دی په خپل مرګ باندې الله یې مړ کړي دغه شان نو دی به بیا هم خلک وایي چې دی هسې مړ شوی دی دویمه فایده د مسلمانانو عزت ورسره راښکاره شي درېمه فایده دوی به الله ښه ذلیله کړي څلورمه فایده دوی ظلمونه کړي دي زیاتۍ کړي دي د مؤمنانو سره نو د هغوی زړونه پسې شي هغه به یخ شي د دې کې درس او فایده دغه شان بل درس او عبرت په دې کې او فایده هغه ده د صحابه کرامو لوی محبت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او هغه په هغه موقع کې ما تاسو ته تفصیل ذکر کړو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفونه برابرول
د جنگ د پاره او زینې خو صحابه کرام ته تو پلانیزی کولاړي تو پلانیزی کولاړي او پلاس کو سره غشه او نو سواد ابن غزیه رضی الله عن هغه په دې خېټه کې دي سی او سواد سیده شه په دې صف کې نه غودريګا هغه یا رسول الله خوب دې کړه زو بدل اخلم خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه موقع باندې کمی سوچت کو خېټه د ښکارا کړو بدل واخله خله ولګول راغه په دې مبارک خېټه باندې او په جڑا شو سم وځلو یا رسول الله زما جسم دی قربانی استا په دفاع کې زما د سر دی قربانی تا خو صرف می دا وخته چې صفونه برابر شوی دی هغه طرف ته مشرکان دی دی طرف ته مونږ یو دی میدان ته ورګوزی او بیا پتنه لګی چې زبر اعظم او کنه بر اعظم واپس خدامي وخته چې زما واست اخرنه ملاقات دی سی وشي مکه بیا مړو شم نو پروا مې نشتی دغه شان د سعد بن معاذ رضی الله عنه مشوره یا رسول الله استاد پر به یو ځای جوړ کو تبالت ناس سورلی بر ته ودرو دعا نو کچرته په موږ باندې حالات سخت شول ته په سورلی باندې سور شي مدینه ته ځه یو قوم ستا انتظار کوي یو امت ستا انتظار کوي موږ پرې د موږ پوښو کافران پوښ دلیل له په محبت باندې دا سوچ نشي چې زما بچیم شاته مدینه کې پاتې شي وي زما خزم په مدینه کې زما بوډا پلار په مدینه کې لري بوډای مور ده جیدادونه مې دي دغه وګوره سکی باغونه دي دغه به سکی وی رسول الله صلی الله علیه و الی کتا ولید او محسوس دي کړه چې حالات دي سې دي چې مونږ راګیر شي نو ته به صلی الله باندې سور شو مدینه ته ځه او مونږ پوښو دی پوښ چې سکی دوه به تقدیر خبرې دي دلیل له په محبت د پیغمبر صلی الله علیه و سلم سره او دیسی محبت چې سره نه کړي کنه جنت تم نشي نه وځي حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم لا یؤمن احدکم تاسو کې سره دا وخت پورې مؤمن نشي جوړ دی حتا کونا حب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین چې ما سره د بچو مور پلار د دنیا نه د ټول انسانانو سره محبت نه زیات محبت نه کړي هغه وخت پورې مؤمن نشي جوړ دی دا غره حدیثونو سره به محبت کې دا به چرته نه چې زما مذهب جدا او ستاسو مذهب جدا زما په کتاب کې دا مسله نشته او ستاسو په کتاب کې شته دا قصې به نه کېده پیغمبر به خبرو به مخ کې عبد الله بن عمر رضی الله عنه مد عمر بن خطاب دا زوی هغه پر دا خبرو کړ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله دا خزی دا لدا کورونو نه ممنه کوي جمعتونو نه کثرته وی چې زم جمعت ته نزيدي نودد زويو بلال عبد الله بن عمر زوي هغه دا خبره په دیو کړ چې اوس هغه شان زمانه نه نسیم چې در اوسه په وخت کې و هغه والله لنمنعهن قال لم القسيم خو به منکو راوي وې د دې قصې وې په دغه ورځ چې عبد الله بن عمر کوم بدر دې زوي ته ویلي د ماچ د جون کې دغه خلې نه ویوري ترې او ناشنا خبره و جنازه د عبد الله بن عمر او چته شو خدای زوی سره خبري ونه کړی زوی د پیغمبر حدیث بیان او متما ته جواب منه کوم د دې پلار به کوم ځای پیدا کی چې د پیغمبر باندې دومره مین دی دا نو چې ته مزدوری نه کې ذکر سره خبري نه کوم دا وته نه دی ویلی چې ته مال پیسې نه راوړي ذکر سره خبري نه کوم دا وته نه دی ویلی چې ته زما خبره نه مانی ذکر سره خبري نه کوم دا وته نه دی ویلی چې زما بیزتی دی وکړه ذکر سره خبري نه کوم دا وته نه دی ویلی چې مسافرین کې ذکر سره خبرې نه کوم او عزت پیغمبر حدیث و متماته زه نه کوم جنازه عبد الله بن عمر او چته شو په قبر کې کې خو خدای زوی سره خبرې و نه کړې هلکه زویم دیندار سره وغه په بی دیني دلس ده نه دی ویل زمون غا زما په مخ کې لګي ګیره بخري زما په مخ کې باغ سندري اوري زما په مخ کې بزیناګانی او فحاشي کوي زما په مخ کې بدرو وای زما په مخ کې هر قسم ګناه کې زوی دې بس الله دې په کې نه سوت وای په دغه ځکه ولې نو چې الله دې په کې مزدوري نه کوي گزاره وسره وکا بیا خو شړې د کور نه مو باسي بیا وسره خبرې مختمه بیا خو له خزي ته پوسوم نه کوي
بیا خو دا بچو ته پوسوم نه کې بچی ولا بغي کم نه رالي چې پیسي در نه درکې چې پیسي در درکې دغه یار زما په دین مسو کې دغه بچی خو وخت وي چی شو د الله لپاره محبت او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت چی شو دا وخت پورې موږ مؤمنان نشو جوړ دي چې سو پورې دغه عظیم انسان سره موږ د هر چا سره د محبت نه زیات محبت نه کړي الله دې موږ له دغه توفیق راکړي یو غټ عبرت او درس او فائدہ مسلمان چرته دا خبره نشي برداشت کولای چې زما د پیغمبر دی ګستاخی وشي او چې چا دا خبره برداشت کړه وی چې خبره نه ده دا مسلمان نه دی دلیل په دی باندې او فائدہ موږ د کوم ځای نه واغسته هغه دوه ماشومانانه لکان چې عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه یو په خیله سولاړو بل په ګسلار سولاړو او دواړو وی وتر ابو جهل کوم ځکه دا غوته تاسو به سکو یو موږ اوریدلی چې د په مکه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تنگ کړی د بابا سیمې بدر دی ویلي دین دا فایده وروته چې مسلمان د پیغمبر ګستاخی نشي برداشت کولی د کعبې پرب د تقسم خرم د الله بدی کور کې د پلر ګستاخی برداشت کوي څه خبره نه د مورم برداشت کو د خور او د خزم برداشت کو خدا خبره نشو برداشت کوله چې څوک د زمون خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرې وکړو دا غب بدیدی بیان کیو باغه په سری وخان دی او باغه پوری دی ټوغي وکي او د دې سي جون نه چې سره د خپل پیغمبر دفاع نشي کوله د دفاع مراتب دی ما بدی باندې په تیر شو ابته کې درس کړو د وس مطابق د چا د لاس زوري لکه باچایان مشران هغوی لاس استعمالوي د چا د ژبې زوري هغه په ژبه باندې خبره بیان کړي د چا د قلم زوري هغه په قلم باندې لیکلو کې د پیغمبر شان بیان کړي د ګستاخ رسول دفاع وکړي د چا د بل شي د بل شي د بل شي هر انسان الله یو طاقت یو وس ورکړی چې د دې انسان دا طاقت نه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع وکړي د وس مطابق نو د دې انسان د پاره د ځمکې د خېټه غوره ده شانه د څه کوي چې بیا په دنیا کې ګرځي را ګرځي یو فایده او عبرت او درس هغه ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفاداری دومره وفادار انسان چې د کافرانو سره به وفا کوله هغه واضح شو د ابو البختوري ابن هشام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سووي دی به نه قتل کوو ځکه چې خی کړي دي موږ سره او بیا چې کله د قیدیان راوستو دا اویا کسان نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویوي لو کان مطعم بن عدي وی که چېرته مطعم بن عدي ژوندی وی که نه او د دې پلیتو په باره کې ماته خبره کړې وی نن ولا ما دا اویا کسان ټول دغه شان پرېښود خو مطعم بن عدي به وخت خونه هم لري خو که چېرته ژوندی وي او ماته ویلی وی چې دا اویا کسان پرېږده نو ټول مې ورته دغه شان پرېښود دا د مسلمان شان دی وفاداري چې څوک د سره ښه وکړي دغه سره به ښه کوي کافران دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره بیا هم ښه کوي ځکه چې د هغوی د خو جواب به ورکړي دغه شان فایده او عبرت او درس هغه ده یهودو زمون سره چې څومره حسد دی دسې د یو بل امت زمون سره حسد نشتی او دا به ان شاء الله په دې روان درسونو کې تاسو اوري په دې نږدې کېدی شي په روان درس کې دا واقع راشي په مدینه کې یهودو د بدر د غزا نه بعد څه چلونه شروع کړي وو هغه به تاسو تفصیلي واورئ نو په دې غیر مسلمو کې د ټولو نه زیات حسد چې او دښمني چې موږ سره کې هغه څوک دي هغه یهود دي دا قاعده او قانون یاد ساتئ د ټولو نه زیات حسد دښمني موږ سره هغه یهود کې الله په قرآن کې وایي لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود اللوي مؤمنان سرت السوق زيادة دشمنك يا غدق يهود توي لأن الله خبرنا ولا بزنون من دي علمت مداد دينا موازيه شوى تيبا مدينة كي أغويم دي خبرت بانتظارو
چې سبا کیږي مسلمانان به څنګه شرمیږي څنګه به ذلیل کیږي، نو دا مې یو فایده دینه راووت. دغه شان یو فایده د دې بدر د غزان هغه ده چې هدایت ته چا په لاس کې دی؟ د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی. الله چې وغواړي چاله هدایت ورکوي، چاله چې وغواړي ګمراه کوي. ډېرو مشرکانو ته الله سبحانه وتعالی هدایت ورکړی دی او هغه د بدر په دې غزا کې شریک شوي وو، بلکې بعض پکې د مسلمانانو امیران جوړ شو لکه عکرمه ابن ابي جهل، د ابو جهل زوی عکرمه د بدر په غزا کې جنگ ته راغلی او بیا مسلمان شو. سهیل ابن عمرو رضی الله عنه مسلمان شو. ابو سفیان ته وګوره، د بدر غزا نه علاوه چې څومره جنگونه شوي دي اکثر پکې مشرکانو مشر څوک دی؟ ابو سفیان دی. الله له هدایت ورکو، نو هدایت ته چا په لاس کې دی؟ د الله سبحانه وتعالی په لاس کې دی. ځکه چې هدایت غواړي نو د الله نه غواړي، همیشه د هدایت سوال کوي، او چې الله هدایت نه ورکوي هیڅوک یې نشي ورکولی. د پیغمبر تره ابو طالب ته ما تفصیلي واقعه بیان کړې، د مرګ په وخت کې هم د رواره سرته ناسو، او رواره عام انسان نه دی، عام انسان نه دی، د انسانانو مشر دی، خو هدایت ولا ورکولی شو؟ نشي ورکولی. چې مړ شو الله آیت نازل کو، انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. پیغمبر وی دستا کار نه چې څوک د خوښې ته بوله هدایت ورکړي. هدایت ته چا په لاس کې دی؟ الله په لاس کې دی. یو فایده د دې نه دا راووته چې الله سبحانه وتعالی بدر والا ته مؤمنان ویلي دي، او چې الله ورته مؤمن وایي نو دی به هم څه مؤمن وي که نه. او دا فائده د قران د آیت نه راوځي. الله سوی اذ تقول للمؤمنین، پیغمبر وایي د بدر په غزا کې چې تا وایي مؤمنانو ته، چا ته دې وایي؟ مؤمنانو ته. ملک صاحب مخکې وایي په دې کسانو پسې به څوک خبرې وکړي چې الله ورته مؤمنان وایي؟ اذ تقول للمؤمنین، نو دا گواهی د الله د طرف نه شوه چې بدر والا څه دي؟ بدر والا مؤمنان دي. صحابه کرامو به مخلا پریده، مخو عام خلق یو، عام مسلمانان یو. صحابه کرامو به په خپلو مجلسونو کې چې به کله ناسو، نو کم چې به بدر په غزا کې شریک شوی و، دغه به یو خاص مقام و. مجلس ته به راننوتو، بیټک ته به راننوتو، سخت عزت او اکرام به لکه ولې د بدر په غزا کې شریک شوی. الله ورته وایي مؤمن ویلی، الله ورته ویلي دي چې ته څه کې ماسم بخلی. نو دغه انسانان دي چې الله ورته مؤمنان ویلي دي. بله فایده په دې کې دا شوه چې الله سبحانه وتعالی که غوښتی نو مرسته به بغیر د ملایکو د راکولو شو. الله ملایکو ته ضرورت نه و، الله سي مرسته کولی شو. بیا ولې ملایک راکوز کړو؟ جواب چې د مؤمنانو زړونه مطمئن شي. اولنی جنگ دی غټ، نو دوی په دې مطمئن کیږي چې واوري چې دومره عدد موږ سره شتي، چې هغوی به هم جنګیږي د مشرکانو سره، په دې سره زړونه مطمئن کیږي. نور که الله دا ملایک نه وی راکوز کړی، د دې نه بغیر مرسته کوله د مؤمنانو سره. او دا خبره الله په قرآن کې ذکر کړې ده، وایي دا ملایک ما درولېږل ولې الله؟ وما جعله الله إلا بشرى لكم. الله جستاسو لزلون بخوشالش زير مدركو أو غطى فايدة ولتطمئن قلوبكم به، أو جزلون مسجي مطمئنش. نو ملائكو راتل دا بدر ميدان تا دي مطلب دانره چه الله سبحانه وتعالى مرست يوازي دوی بواسطة دسر وكرا، نا کله دا ملائک نه ورا لګره هم الله مرسته کولای شو. خدا ملائک ولې راولې گل چې دوی زونه زونه مطمئن شي او خوشاله شي. غټه فایده او غټ درس او عبرت زمونږ د پاره چې څومره سخت ډیریږي، ها دومره چې د خوشحالی او د راحت وخت نږدې کیږي، او څومره چې پړې راکاږي نو دومره زر شلی. پړې دوه کسان دې ونیسي او ښه په زور یې راکاږه دی شلیږي.
سمر چی تابانی اے مسلمان سخت لیریگی نو خبا کیگا ما دلیل لے پا دے باندی چی در حت وقت نیج دے شویده مؤمنانو بانی دیر سخت را غلیو در بدر پا میدان کیو نیمگره لخ کرده دو مغٹو کسانو سر مخامخ شیو اللہ ولا فتح ورک اما تاس طولو تا دزلن نصیحت تیر دیسی زمانگا ملگریشتی رونا و خویندی چی پا اوی بانی ناشنا مصیبتون را غلی ماسر خود اخلک رابیتی اکی کن تاوست کزی ورز خاص کم دا دغ مصیبتونو بیان دا تو کم چی با دی خلکو را غلی دا و ما تای بیانی متاسو بحیران شی باز اوقاتو کزی دیسی مصیبت دی ورور واورا من چی یعنی زب و خپل بیا یو خود اللہ شکر ادا کم بل پا دی جسم می دا ویختو دری چی اللہ دیس بندگانو مستاشتی دو پر غٹی امتحان دی پر آوستے مشتی زمان پا دی ملگرو کی دیر دی چی پا غو بانی امتحانون را غلی نو طول دا وایو چی خبکی گا ما سمر چی دا امتحان بتا سختی گی دوم را در حتی وقت اغنی اجدی کی انما العسری یسرا سخت پس همیشه را حتی رازی اللہ سبحانه وتعالی سمر مسلمانانو تا چی مشکلاتی مصیبتونی اللہ دو تا طول حل کی اللہ سبحانه وتعالی بدی امتحانونو کی بدی فتنو کی دی اللہ منگا کامیاب کی بل درس و فائدہ غدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ خبر کرو چی تب مخامخ کی گی دا ابو جهل دل اخکر سرا او بلدا چی چاوتا ویلی دی چی جنگ لوزا جنگ بکی داوتا اللہ سبحانه وتعالی ویلی دی او چی اللہ و تووی دا کارو کا انو بیا مشوری تا ضرورت شدی خو بیا مشورو کرا صحابه کرام سرا دا غوی دا طبیعت خیال وساتو او چیت انسانان دیسی کلا با دیسیم کی چیتا تا با پتی لگا با کور کی دیسی دیر رازی کور کی اکثر آغا سکی جی سڑے گواری دیسی رکنا خو بی آسیم دی خیز رکی نکردی مشورانا بایتا سوے خوشحال باش نورستا ذہن کی داری چیزا با کوم دا او غطا تا سیم خکاری خو دی خیز را آسی کینا دی بچو سرکینا و دی بارا کی تسوے او با تخبر خبر اوکی خبر خوی پا علم کی با دی اضافوشی که خنوها میمنا خو خوشحال شو کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرو کنا صحاب کرام سر مشورہ اوکر حالانکہ اللہ تا ویلی دی جتا صبح مخامخ کی گئی مخامخ کی گئی با مشورہ تا بکی زورت نو بیہم مشورہ اوکرہ ازدک دا خکولی اخلاق دا خوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا صحابہ کرام دیسر سخ خوشحالا شو چگو رزا منگ سر مشورہ اوکر منگ دادا پو نظر کے دوم رو چیت انسان آئے دغشان یو فائدہ غدادا چی اللہ سبحانہ وتعالی سورة الانفال کی دا خبر کردہ اذ یعیدکم اللہ احد الطائفتین اللہ توسر اللوز کردہ چی یو لخکر بتوسر مخامخ کی خواہ لخکری اوخو وین اخو دادا اللہ طریقہ دا چی پا ظلونو کی سدی چی غراخ کارش چی پا ظلونو کی سدی آغا غراخ کارش این اللہ دیسی ویلشو خوازیها چی اے پیغمبر مؤمنانو تو آیا چی تا سو بچات مخامخ کی گئی ابو جہل دل اخکر سرا خودے و تو نوی احد الطائفتی پا دو کی یو ڈالا اغیسر بتا سو مخامخ کی گئی خواہ ڈالے و نخوا چی پا ظلونو کی سدی چی آغا اگر اخکارش درشان یو فائدہ غدا چی دا جنگ پا دوران کی او دکی دا او دا جہاد پا دوران کی خوب رات لے دا اللہ رحمت تے اللہ سعود اللہ بسورت الانفال کیوئی دا بدر پا میدان کی پا مؤمنان خوب را غلب اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُعَاسَ أَمَنَةً مِّن اللہ وی دا زمانہ تربنا پتا سورا خوب را غلب نو دا رحمت سرطه او فائده ذکر کم ناشنا بازو علماء دا خبر لیکلی دا وی کل چی دا بانی مصیبت و غم دیر چی و دکیگا
مصیبت او غم چی ډیر شي نو څه کیږه او د کیږي دې سره غم کمیږي. کله ستا په ذهن ټینشن ډیر شي، خبره دې مخې ته راشي، ډیر سخت خپه کی، غم دې ته راورسي، صدمه راورسي، د دې د کمولو یو طریقه هغه داده چې ته ویده شي. نو چې د خوب نه بعد بیا راپاسي نو غم دې صحیح هغه کم شوی. نو د جهاد په دوران کې د خوب راتله داسې شی دی د الله رحمت. داسې نه چې دینه تاسو عامه فایده واخلئ چې درس په دوران کې خوب راتله، درس په دوران کې خوب راتله دا شیطانی کار دی. جهاد خبره ده، بس جهاد په دوران کې فقط نه مونځ نه بل عبادت نه درس، دغه خوب راتله دغه شیطان کوشش کوي چې د باندې خوب راشي نو د عمل به خراب کی. یو فایده هغه ده یاد ساتئ، د شجاعت یو نښه دا ده، یو انسان بهادر انسان دی، د دې یو نښه دا ده چې د جنگ په دوران کې ویده شي. او زه درته په الله قسم خورم داسې بهادران به ډېر کم ومومي چې هغه د جنگ په دوران کې ویده کیږي. او دا اوس صحابه کرام، صحابه کرام ول الله سبحانه دومره شجاعت ورکړه. د دې په عکس باندې یرندوکی انسان، یرندوکی نه ځم چې بلکې داسې گزاره حالی دیم د جنگ په دوران کې به څوک ویده شي. او بیا چې داسې جنگ لکه څنګه چې به د هغوی د جنګونو چې یو بل له مخامخ ورشي، ځکه په دې تاریخ کې یو کس تیر شوی دی شبیب نومې، او شبیب الخارجي د خوارجو مذهب و دغه، او د خوارجو یو صفت دی چې د سخت زړوري یریږي نه بالکل. دا شبیب الخارجي دی یو پیر په جنگ کې و، د جنگ په دوران کې دی په اس باندې ناست و، په اس باندې سورو او د دشمن منځ ته ورکوشی و، دشمنان ته ګیر چاپیره راتاو شوي و، دی یکې یوازې و، په اس باندې سورو توره ورسره واوږده شوی و، په اس باندې ناست ویده شوی و، او چپ چاپیره دې څوک و؟ ټول دشمنانو، او دی ټول ده پسې راغلی و جنگ له، او دی په هغوی پسې جنگ له تللی و، او دی د هغوی په منځ کې په اس له پاسه ویده شوی و. د دلیل د سختې بادرۍ او د شجاعت دی. د دغه ابو طلحه رضی الله عنه وی وی زه په هغه کسانو کې وم چې د احد په میدان کې، د احد سیرت به انشاءالله کله بیانوم هلته به دا خبره راشي، وی د احد په میدان باندې چې کله ما جنگ کوو نو څو څو پیرې زما د لس نه توره ولیدلې ده، خوب راباندې راغلی. د جنگ په دوران کې دومره زورور خوب راتله چې توره ته ولیده، درې څلور پیرې زما د لس نه توره ولیدلې. او دا دلیل دی د انسان په شجاعت او بادرۍ باندې. نور اکثر ته کاسې داسې مذاقي پټاخې دي مور واچول، نو خوب خو په ده باندې داسې حرام شو چې تپوس یې مه کوه. او دا بادري او شجاعت دم د الله یو خاص ورکړه ده چې بعضو له ورکړې او بعضو له نه. نو چې د دې بادرۍ سره ایمان یو ځای شي نو بیا خو غټه بادري ته جوړه شي. یعنی سړی ګوره ښه مضبوط مؤمنی مسلمانی خو هغه کې بادري او شجاعت هغه دومره نه وي. نو دا شجاعت او بادري داسې شیم نه دی چې سړی په زور په ځان کې راولي. دا یو فایده ده ساتي. اخلاق په دوه قسمه او صفات په دوه قسمه. یو هغه صفات دي چې الله ستا په دې بدن کې اچولي، دویم هغه صفات دي چې ته په ځان کې راوستی شي. نو بادري او شجاعت په هغه صفاتو کې دی چې الله په بدن کې اچولي، په ځان کې څوک راوستی شي یا کوم چې بادر او شجاعت پکې نه وي. کنه که دې ورته زر درسونه په بادرۍ او په شجاعت وکړو خو په ده کې نشي راتلی، دی یریږي. نو دا د یو خاص ورکړه ده چې الله سبحانه وتعالی چاله ورکي. ښه، یو فایده په دې کې هغه ده د زړه اطمینان. مؤمنان زړونه مطمئن شو، هغه څنګه رب العالمین اعلانکم مشرکانو ته وي، او دا څومره د خوشحالۍ خبره ده. واوري زړونه به څومره مطمئن کیږي په سورة الانفال کې الله وی وإن تعودوا نعود. اے مشرکانو که بیا هم داسې جنگ شروع کړو نو زه بیا دغه شان مرسته کوم د مؤمنانو سره. الله وی مؤمنانو زړونه مطمئن کیږي، دسه چې په عرش باندې یو لوی او عظیم رب دی، او هغه دا اعلان کړی دی وی اے کافرانو وإن تعودوا نعود،
کتا سورا واپس وی دی حالاتو تا دا کم جوز جوڑ کلی دی گنا زرا واپس کی گم دقشن مرستی تا سنگ چی موسو کرده دا بدر بغزا کی دقشنی و فائده بدی کی دادا چی مال غنیمت کی پینزم ایسا دا چا دا پینزم ایسا دا اللہ دا ولی الرسول ولی ذی القربا ولی اتاما والمساکین وابن السبیل دا غی تفصیل مخ کی تیر شد بلا فائده بدی کی داشوا چی شیطان للا دا طاقت ورکڑ دی چیر انسان پا شکل کی راش لگا سوک لگا دا سراقا پا شکل کی راغلو نو دا طاقت اللہ پیریانو لا ورکڑ دی چی دے با قسم قسم شکلونو کی راشی دا زناور پا شکل کی دا انسان پا شکل کی بلا فائده بدی کی داشوا وقتی طور دا اللہ نگری دا فائده نورکی کم جنہ دا فائده مواستا شیطان چی کل دا سراقه بشکل کراغه او بیاد میدان نو تختید نسیوی انی اخاف اللہ زیریگم دا چانا اللہ نا خدا یر اولا فائده ورکی نورکی آغا یر بطال فائده درکی چیت دا اللہ نا یریگی مستمر ہمیشہ دا باس خلق سدی چی عذاب وینی ویری گم دقا وقت پارا بس منزولم شورو کی و صدقیم شورو کی و اسکارم شورو او دا اغا مصیبت ختمی دا او بیا اغا خپل زور جون ترائشی نو دا یری دا اللانا دا فائده نورکی بلا فائده دینا غداشو بدر دا غزانا چی مال غنیمت دا دی امت دا پارا حلال لے دا مخکنو امتونو دا پارا نو حلال دا تقریبا پنزوس درسونا او عبرتونا کافی دی انشاءاللہ اگر که نورم دی ہو اللہ سبحانه وتعالی که چطا بیا جون راکو توفیق راکو ناغب با دی سیرت کی زیب و زیب و منز کی رازی پنزوس درسونا و عبرتونا او فائده دا بدر دا غزانا دا پتا دی سرمنگا بیان کری کلی چی دا بدر غزا ختم شو او دا اغا اولنی جنگو چی مسلمانان و کافران یو بلتا بکی مخامق شویده و خم مقابله بکی شویده او دیسی جنگو چی فیصله بکی شویده فیصله سنگا چی گرده و تاوان دا چا دیا خبر واضح شویده اللہ سبحانه وتعالی دا مؤمنانو سر مرست و کرا فتح غوی واغستا دا دید لسه دا مؤمنانو دا مسلمانانو یو چت مقام جور شو خصوصا دا عربو بمنسکی زکر چی زیب زیب دا تذکری که دی وی مسلمانانو دا قریش پشان قوم لا شکست ورکڑه دی اما غوی غزر کسانو دا دریسو کسانو دا خبری بچلی دی یوسو فائده دا دین رووتی یو پا که دا فائده رووتا دا چه خبر بردوی پا حرزی که چلی دو دین یو فائده دا رووتا چه خلق پا سلور و دلو که تقسیم شو یو آغا خلق تی چه اغا دغا مشرکان دی کمو تا چه سخت تاوان رسید لده اغا دغا دی او دویم یهودو چی کل دا خبر ووری دا چی مسلمانانو تا فتح ملاو شو ناغوی دا سوچ کهو او پا دیر کشو چی دا دوی دا زور ورکی دا دا خو زمنگ دین کم زوری که دل دی و زمنگ اقتصادی حالات مالی حالات هر سب کم زوریش درم قسم خلق آغو پا مدینه که چی اغوی ویری دو دا مؤمنانو نا ناغوی پا اسلام که ننو تو ظاهرن او دن ننا لکه سوک عبداللہ بن عبی دویز مسلمانی تا منافقو خود اسلام دا دغیب دیوکر دعوی او چیز مسلمانی چی دا مؤمنانو دا عزتی کل وریدو خواه دا دری دلیشو سلورم دل آغا دا آغا باندچیان او آغا بدوان چی آغا دا مدینی خوشات و سیدو دوی نا دا کفر سرکارشتی او نیده ایمان سر و اسلام سر کارشتی خود دی باندچیانو دی بدوانو دوی با شکی کولی دوی با ڈاکیه چولی پا دی لارو چی با سوک تیری دو دوی با دی مالون آغستو دا خلق با یرول دا خلق با ایسی وجل چی کل دوی تا دا خبر را ورسیدو چی دا مسلمانانو یو ملک قائم شوی دی با مدینه که او غویل اللہ زور ورکڑ دی نو دوی با دی یرکی شو چی دا خو زمانگ دا کاروبار بسی شی دا با ختم شی
وصلور قسم خلق چی پدی کی هر انسان او هر ڈلی دی خپل دشمنی د بڑاست کمولو د پارا هر طریقه چی دا غا پا عمل کرا وستی دا لکا یهودو زان لا کین استو شروع کرا و دیو بل سر بے شورا کولا و تپوسونا و خبری و تسوی و تسوی و غسو این دی تفصیل با انشاءاللہ پر روان درسونو کی رئیسی پا خاص و مجلسونو کی دی خبر شروعش او دا مکی والا دا مشرکانو اگوی اگا کم سوچ و فکر چی دی دا ایو خو تپوس مکو چی سنگ با منگ دا دوینا دا بدل آخلو او دا خشان دا چپ چا پیر چی کم بدوان دی دوین دا سوچ شروع کو چی سنگ با منگ دا دوینا بدل آخلو مسلمانانو تا دا هر طرف نا خطر شوا مسلمانانو تا دا هر طرف نا خطر شوا او آغا خطر بیا پا آغا جنگ کی راک کار شوا چا آغا دا احد جنگ دے انشاءاللہ که اللہ جون را کو نیج دے و روزی که باغا سیرت رازی خطری بیا التا زور راک کار شوا چی مسلمانانو تا سمر نقصان ملاو شو دا غزا کی پا دیزی که سم گٹا اکڑا خو التا و تا بیا نقصان ملاو شو وجہ دا دا چی دا دی گٹی نا بعد دشمنان دیر شو عام جون کیم دیسی دا خلا غٹا مسئلہ دا عام جون کیم دیسی چی کم سڑے کل کامیاب شی او مخی تلار شی نو دا پا جون کی دا دشمنان سی شی اگر دیر شی کم سڑے چی ورکی او دیسی ترقی نی کری پا جون کی او نا دیسی خاص سڑے دا دشمنان ام نی دشمنان دا آغا انسان دیری ہمیشہ چی بدا کی سنسا کمالی او چت صفات پکی نیچی بید دیسی عزت اللہ چالا ورکی لکی سنگی چی مؤمنان اللہ بدر پا غزا کی ورکو دا ہر طرف نے دشمنان شو دشمنان بسوخ قسم شو سلور قسم اول دا مکی مشرکان دویم یهود دریم منافقان سلورم بدوان مدینی خواہ شاکی و پا دی ہر سکی اللہ سبحانه وتعالی مؤمنان ساتلی جی پا دیگو رزو کی یو غزا رالا او غیتو لکی گی غزوتو بنی سلیم غزوتو بنی سلیم اکثر ملگری با دا دی غزا ببارک اول پیرا ہوری و دا دلیل لیزا منگ با جهل بانی او پا دی بانی چی منگ سمر لریو دا خبال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرتنا غزوت بنی سلیم دا بنی سلیم دا غزا دا سنگ را پی خشوی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم کسانو چی اگوی با خبر رو دا خواوشا چی خلق سوئی سنکی او سکی دا مسلمانان و بارکی دا خلقو سسوچتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاللہ اوچت صفت دا ورکڑو چی ناشنا حکمتونو دا غسرا ناشنا سوچ و فکر دا غا نوخ پا وخ بای دا کسان لگل دی علاقو تا پا دی غٹ غٹ قومونو پسی اسی تاسو معلوماتو که چی دا خلق سکی سوئی زمان پا بارکی نو چی منگ تا پتی دا غیر مطابق بیا منگ مخ کی خپل کار کولیشو نو دا مدینی نا چی سکسان کلا معلوماتی اکڑا ہوئی دا بدر نباد نو دا معلومات دا غوی پا غوگونو ولگیدو چی دا غطفان قبیلی غطفان دا غٹ قبیلی دا غٹ قوم دے پا دی که دن بیا نور قومون ای پا دی غطفان که دن یو قوم دے بنو سلیم وی بنو سلیم والا کوشش شروع کرده دے او طریقه جوڑ کرده دا دی چی پا مدینه بانده بسنگ عمله کو اگوی رالو پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی یا رسول اللہ بنو سلیم والا اراده دا چی پا مدینه بانده عملو کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخوا دو سو کسانی تیار کرو او دا اگوی سر سورلیم وی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پا خبلم مرگریشو او ناشنا خبر دادا سب خوب پیغمبر اللہ مغل را کرے اللہ علیہ وسلم سر ملاقات پا جنت الفردوس کیو کی دا واقعا دا شوال پا میاش کرا پیخ شیر او دا بدر غزا کرا شیر رمضان کی شیر دا بدر نچرالو وو رزی بعد پیغمبر بیا جنگ لتلے یعنی دا غدا جون طول
د اسلام او د مسلمانانو په خدمت کې تیر شوی. یو انسان څومره بوجونه دي د هغه په اوږه باندې، څومره مسلې دي هغه ته، او د یو غټ جنګ نه واپس راغی، څومره به هغه ستړی شوی، څومره به هغه ته د دمې ضرورت دی، اووه ورځې باید بیا جنګ له وځي. نو د دې سي پیغمبر تابعداري چې نه کوي او د دې سي پیغمبر په حدیثونو چې عمل نه کوي، نو دا د بدبختۍ نه علاوه هیڅ څه نه دي، دا بدبختي ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم 200 کسان تیار کړو، په خپله وسلم روان شو. یو علاقې ته ورغلو چې هغې ته ویل کېږي کدر، کدر په کاف دال را، کاف دال را او په کاف باندې پیش کدر. دغه کدر علاقه کې چې دغه بنو سلیم دلی به اوسېدو. رسول الله سلام هلته ورسېدو، بنو سلیم ته خبر را رسېدلی و چې مسلمانان را روان دي. نو هغوی د دې نه مخکې چې پیغمبر ورته ورسي، هغوی تښتېدلي وو او خپله علاقه یې پرېښودې وه. او په دغه خپله وادۍ کې او کوم ځای کې چې هغوی اوسېدو، د هغوی نه 1500 اوښان پاتې شوي وو، 1500 اوښان چې پاتې شوي نور څه نه وو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته ورغی، درې ورځې د هغوی په علاقه کې او د هغوی د علاقې په منځ کې درې ورځې تېرې کړې وې. که دوی بیا راشي، درې ورځې هلته وو، 1500 اوښان د مال غنیمتو 15مه حصه ترې واخیستې شوه، نو پاتې شو 450. نو د هر یو انسان په نصیب څو رسي؟ دوه. هر یو صحابي ته دوه اوښان میلاو شو. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغی. د دې د لاسه بنو سلیم په زړه کې دومره یره پرېوته چې بیا به هغوی چې ته سوچ هم نه کړی د دې چې په مدینه باندې به حمله وکړو. هغوی اراده کړې وه د حملې، او دې ځینې په دوی ورغلو، ځکه چې مدینې ته دننه جنګ راوړه، د دې نه ښه دی چې جنګ بهر وشي که کېږي. او په دغه ورځو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم کله هلته ووتو، بنو سلیم خواته ورغی، نو په مدینه کې چې دی نو ابن ام مکتوم رضی الله عنه هغه خپل خلیفه کړی او لمونځونه به هغه کول. بس سیرتونو کې راځي چې سباع ابن عرفطه رضی الله عنه وی هغه په مدینه کې امام کړی و، والله اعلم. ښه، د دې نه بعد کوشش شوی دی د رسول صلی الله علیه وسلم د وجلو، او سازش شوی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قتل کولو. او هغه داسې مختصر به دا واقع بیان کو چې د ملګرو په ذهن کې کینی. د بدر غزا وشوه، او ما تاسو ته ووی چې د بدر د غزا نه بعد غټ ذلت چې بچا راغلی دی، نو هغه د مکې مشرکان دي، ځکه چې د جنګ دوی کړی دی، جنګ د دوی سره راغلی. نو دشمنان خو نور هم ډیر دي، خو د ټولو نه زیات غصه چې د چا په زړونو کې دغه څوک دي، هغه د مکې مشرکان دي. او دا زړونه داسې خوټ کېدو لکه کټوی چې خوټ کېږي په اور باندې. څنګه به موږ خپل بدل اخلو؟ دغه مشران چې مردار کړي دي د بدر په میدان کې، دوی ته پوس و موږ څنګه کوو؟ او د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به څه کوو؟ څنګه به دې راګیرو؟ څنګه به دې مړ کوو؟ نو په مکه کې یو کسو عمير ابن وهب، عمير ابن وهب يورز كينا سود صفوان ابن أمية سرا، أو تدوانا كينا سود بدغ حجر كي كابي خواكي حطيم كي قلت ناسو دا بدر دا دي غزانة يو سور زبات دوانا ناسو خبري كولي. ودا عمير چه دي مشهورو پا دي باندي چه دا خلق برا گرمول دي يوزي خبر ببلزي تولا دا برا غبه بلزي تولا. او د پاره کسانو کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سخت تکلیف ورکړو په مکه کې، او صحابه کرامو ته هر قسم کوشش وکړه. او د دې زوی وهب ابن عمیر د پاره قیدیانو کو چې هغه مدینې ته بوئ شیو، نو هلته د په زړه کې ورته ښه غوسه ډېره وه. نو کله چې دی کېناستو د صفوان ابن امیه سره، نو دا هغه کسانو تذکرې شروع کړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوی ته گزار کړی و چې مردار شي. هسې وی پلانې غټ سړی و زمونږ مشر و، هغه پلانې ته وګوره یاره،
اپلانے بکی مڑکو اپلانے مڑکو ابو جہل ابو تا ابو الحکم ویگر ابو الحکم پشان سڑے منگو بیلو تدا خبری کوری دی که صفوان غصه شو سمرا ڈک شو دا غصه نوی پا اللہ میری قسمی چی دا دی جنگ نبات پا جون که اس خیر نشتی زمن کا او که من دی مشرانو تا پوسو نکو دی خپلو خلکو نو بی زمان دا پارا مرک غوری دا منگ سکو پای دنیا که چی ناسیو عمر و تیوی صدقتا واللہ وی دا خبر دی نشتی او کلا دی نبات منگ پا جون که سکو چی منگ دلتا ناسیو یو بس اللہ خبری مو خو پا اللہ می دی قسمی که پا ما بندی دا قرز نوی کنه او دا بچو دا یرمی نوی چی پا مکه که بزمان دا بچو خیل سوک ساتی نو دا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا کار دا ما ختمو دا قسم ما ختمو نا مسئلہ سلیب دا چی پا ما بندی قرز دا دیره او دوی ما دا چی زمان دا بچو سوچ دی چی دا بچو سر بسکی او زوی دا کار کولش مولی زگه چی آلت زمان زوی ده ده گوی سره نوزه مدینی تا بلارشم زم چیز زوی ده پر ناغلی ما قیدی از آدو ما نوزه ده کار ما تا سانت صفوان چی کل ده خبر غورد بسوی ستا قرزه با ما ستا قرزه با طول زورکو چی سمر ده اغا ما توه ده طول زی موارزه او ستا بچی زمان بچی دی ستا خپلوان زمان خپلوان دی چی سو پوری زب دی دنیا کی یما او سمر زمان وسی و طاقتی دا وزستا دا بچو دا پارا دا بکو ما عمر پا دی من خوشحالش و خدای و توی عمر و توی وی زمان خبر او ستا دا خبر دا بزمان وستا پا منز کی گوری چی ایچ چا دا بتاوان لیکی زن کچا دا بتاوان لیکی بیا خوکار نکی یا غوی سید عمر سی جلو کو دا خپل توری رواغ ستا تیره اکڑا او بیا پا زهرو کی ووالا توره تیرک رو بیه پا زهرو که اوالا او دا مدینی طرف تروان شو چه کل مدینی طرف ورسید و مسیح نبوی خواد او خپلا سورلی که نوالا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنه ولیتو او عمر بن الخطاب ناسو دا مسلمانانو سره یوسو صحابه کرام نورو او دا بدر دا غزاغا ناشنا واقعاتی بین ولده و بل سره خوشحالو و اللہ منگل سوم رئیزت راکو والله بقرآن كده خبرك لي بسورة الأنفال واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض رأيتك يا أخوي تاسو لك وانت كويو يريدي تخافون أن يتخطفكم الناس يريدي جدا كم زينا بقول يا هملكي إذا خلق بمنسرة دوكي دغبوكي فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات الله ما دا سلام رستوك لا ما دا ليزت تركو ما استاسر دشمانو بزونو كي روب واج مستنق بدو نرى يدي آغا ورزي عمر بن خطاب ناسو دي ملقر وصلا خصوصا دير صحابة كرام ندي تريغانا ناغوتي آغا خبري بيانو لبلاني ويروانو ديزي چلوكو آغا بلاني ديزي شهيدشو اگر پلانی دا چلو گو پلانی تا پیغمبر داو دے ولی دو چی سورلی ودر والا تورا و سر دا پا وقتی داو چی سوک برا چاک والا تو تورا بیرا غستی وا نوی دینا بدا نتیجه رو استے کیده چی اراده اراده خانده زن کاسی ملاقات لجی بے توری تس زورت دے نوی چی سنگ دے دلی سورلی نرا کشو عمر بن خطاب ردین ولی دو ناغوی هذا الكلب عدو اللہ دست پیچه در اللہ لوی دشمن دی ما جاء الا لشر دی چرا غلی دب سشری دیدان سر را وڑی دی او پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی ننو تو عمر بن خطاب من دکل یا نبی اللہ هذا عدو اللہ عمر قد جاء ویداد اللہ دشمن عمر عمر را غلی دی اللہ دشمن عمر را غلی دی او تورا و سرم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پریل جرازی بادری و شجاعت تذکره چی که زمان در پیغمبر نوم بگه اولا نه رازی پریده چی رازی تور دو سره که نه مکل چی عمر راننواتو او راننواتو نو عمر بن خطاب ولا در تور دیسی ونیوا در توری دا ویخ ده ولنی ولو او انصار و یوسو زوانان ولار ولکان عمر بن خطاب اغوتو وی تاسو سر دن یوزه ننوزه در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کے کینی
زکه چې دا خبیث شي نو په ده باندې اعتماد نشي کېدی. نو که چېرته داسې بله اراده وه نو تاسو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کوئ. هغه یو څو ځوانان د ده سره ننوت او عمر بن خطاب د ده توره نیولې ده چې دننه زه لاړ شم توره پرېږده، توره به دننه نه وړې. رسول صلی الله علیه وسلم بیا وی ارسله یا عمر پرېږده چې راځي دننه، وی ده توره ولا پرېږده، توره ولا پرېږده. خو دغه دننه ورغی، رسول صلی الله علیه وسلم عمر رانږدې شو، دی خو راځه. نو چې څنګه پسې ورغی نو هغه ورته وی سحر مو په خیر. رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی الله د دین غوره خبره مونږ را کړې ده، السلام علیکم ورحمت الله وبركاته، تحية أهل الجنة. رسول صلى الله عليه وسلم جنة يانو دالي داو بخير دي چي يوبل تبوي دا خيسي من غنك وسهر مو بخير وشبه مو بخير دي زي كده فايدة دا بخير راليو الله دي هو بخاو دي لترجي مور كوي باس السلام عليكم باني هو من نمرك حرام ندي خو ناروا داري چي السلام نسكي مخي كده بازو تو السلام عليكم بخير راليو. یا تبو ته السلام علیکم دی الله دی وبخه او په دې خبکیم او دی السلام علیکم ته په خیر ومنو دا نشنا فایده ده. یا دې ساتي زو پختانه السلام علیکم ته په خیر نو ګنې شرطین ته دې پلار رواني او استاد تر یا ماما یو مشر روان دي ته او دلری نو السلام علیکم رحمت الله ذکر تلر شي ګيله بکاي لانه بخوال الاغی خوصی و نوی بخیر دین بلغت بخیرشتی وی سلامتی دی پتا باندی او دا اللہ رحمت دی پتا روری او دا اللہ برکتون دی پتا روری دا دین خنانی بخیر علی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمیر اللہ دا دغی نغور خبر مگل را کرده بیوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما جا آبی کسی دا پار راغلی آغی راغلی ما ازوی من التقید دی اگر بس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی تورا دا سر اولی دا زوی دا پار اترازی تا تورا راولی زوی دا پار اترازی تا تورا نراولی تا مونگو سیاسی راگلی اگر تی قبحها اللہ من سیوفوی اللہ دیوی دا توری تواو برباد کیوی دی مگلوی صفحی درا کردی دا دو زدہ غصہ پس رکی پرت لدا توری خوشتی خو تبایوش والتا دا مشاران تول تباشو نو دیر غصی نی دوی اللہ دی دا توری تباو برباد که دی تورو مگل فایده سرا کرده دوی بیو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم رشتی را تو ہوئے سر پار راگلے اگر امدقی دا پار زوی دا پار راگلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی دا روغ دیوی تاو صفوان ابن امیہ دا کابی پخوا کی نوی نس اللہ و تویلو او تا چی و تووی چی زبا دا کارو کم خوما بانی خرزد او بچی میری نا غدا توی چه خرزه بزا دا کم لبا چو خیل بزا ساتما تا دا خبر آغا تاو نکنه چه کرد دا خبر غور دا حیران شو. رسول سمت کتوی و سو وقت پار بیوی اشهدو ان لا اله الا الله و انک رسول الله گوائی ورکڑا چی دا عبادت حق دار یوازی اللہ او توی دا اللہ رشتین پیغمبری زکا چی من بتا تا سنگ در وجن ہوئی تا خود وحی خبری که دا اللہ تربنا خبری که دا خبری چکل که دا صرف زنا سمو صفوانو بل خسوق نوالت پا اللہ میری قسمی چی نن ما تا پتولگی دا چی تا اللہ پا حق سر را لے گل فالحمدللہ اللذی حدانی للإسلام اللہ شکر دے چی اللہ مالا ہدایت راکو لکھ سات مخی منگ داوی چی ہدایت تا چا پلاس کی دے اللہ پلاس گر راغل ایسا دا پارو او واپس لار دا اسلام سا دقشان عمر بن خطاب رضیان اتور راغست و دا چا دا وجل دا پار راوتو دا رسول سم دا وجل دا پار راوتو دا کورنا کافرو واپس چینا نواتو کور دا سو مسلمان هدایت اللہ بلاس کی نبیاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تووی چکل دا کلمہ دا شہادتوی وفقهو اخاکم فی دینه دی خبل رور تا دین سا مسلیو خائل وأقرئوه القرآن ده قرآن تلاوت وتو خاي وأطلقوا له أسيره ده زوي ولا بريد ياسي ولا بريد جوز زمان ملقرش خصفوان بمكة كي سوي
کسانو ته دا خبر غونی شو خاره کړو کی جلته وو دی لوس کړو چې خبره به نخ کړه کو خدا به وی وی صبر یو زیر راتلو ولې دا زړه به میخ شي خلک صبر وکي حالت تفصیل غونی شو کوله خدا ته په دې انتظار دي چې خبر به راشي چې دا وجلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم قتل کړي نو چې څوک به د مکه د مدینې طرف نه راځو دا به تاسو کو هغه به تینا مخ نیو خبره سخی سین یو وته یو اخو مسلمان شه نو قسم و خوړو چې زبا د مرګ پورې چرته د سر خبرې ونه کم او نه به دله څه ته څه فایده ورکم او نه به د سره څه مرسته وکم او عمر رضی الله عنه ډېر زورور انسان او ډېر مخوریز انسان په مدینه کې چې مسلمان شو په مدینه کې پاتې نه شو وې زم مکی ته یا رسول الله ولته داوود کار کول واری او بیا واپس لاړ مکی ته او الته به داوود شروع کو او ډیر خلکو د قریش د مشرکینو د د پلاس باندې اسلام قبول کړي نو داغه سازشو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل او د وجلو په دې باندې به ان شاء الله اکتفا وکړو پر روان درس کې باقی تفصیل د سیرت د واقعات او غبانو بنو قینقاع یهود سره رسول صلی الله علیه وسلم سکړي او غوي سکړي د مسلمانانو سره ان شاء الله د واقعي تفصیل به بیانو او د شنوري خبري الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې د کم انسان سیرت چې بیانو چې د په نقش قدم روان شو او څنګه چې الله سبحانه وتعالى موږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړی و د خشن د الله سبحانه وتعالى منګه او څوک چې د بیان اوري او څوک چې د پروګرام ګوري الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.